کول پلاس کې د وختونو پلار کچ کول پلاس کې د وختونو پلار یا مروان د منزلونو پلار یا مروان د منزلونو پلار کچ کول پلاس کې د وختونو سوچ میں کولو چې کله ناکله ته کومه خبر وکړې هغه ټیک وي. هغه څنګه؟ تا چې ما ته د زرینې باره کې کومې خبرې کړې دي هغې کې خدا هغې نه زیاتې خوبیانې دي. زما یې ډېر خدمتونه وکړه. د زرینې غوندې جینۍ په نصیب به زما زوی ته ملاوېږي. داسې خدمت خو یو سکه لور د خپل پلار نشي کولی. ما خو یو اراده کړې ده ګل محمد صاحب چې زه د ټول کاروبار پیکپ کوم او بهر ته ځم. هلته به کاروبار کوم. ولې دلته څه دي شهباز خانه؟ څوک چې په منت او خواري باندې دلته کاروبار شروع کړي کنه نو دلته هم ډېر څه دي. زمونږ دا خوب پاکستان د یو جنت نه کم نه دی. او بله مې دام واوره چې پردي وطن څوک نشي خپلولی. ګل محمد خان چې کاروبار یو ځل شروع کړي که نه بیا خو پکې بریک نه نیسي. زمونږ خو دا لور هم ده او زوی هم هم دی. ښځه په تمه اوسمه چې د خوشحالۍ دا خبر ما له راکړې. زه به ستا ټېلفون انتظار کوم. خیر دی، د زرینې پلار سره سلام مشوره وکړه. ما ته پته ده چې د هغه غوډ به هم زمونږ طرف ته وي. زه د نیهار کویدن واده یو ځای کول غواړم. د نهال مور راغلی وه. رښتیا څه ویل؟ د زرینې تپوس له راغلی وه. څه مطلب؟ چې چا کره لور خور وي تپوس پوښتنې له خلک راځي. د نهال مور راغلی وه د زرینې رښتې دپاره، هغه هم د نهال دپاره. نو بیا دې ورته څه وویل؟ زه ستا د اجازت نه بغیر دونه لوی کار چېرته کولی شم؟ ستا څه خیال دی؟ زه خو وایمه چې شکرونه وباسو د زرینې دپاره د نهار نه بله ښه رشته کمه کیدی شي. هغه خو لا سبق وایي. لوی کور یې د سړیا او نهار خو غټ افسر دی. زرینه پکې خپل تعلیم خو جاري ساتلی شي. زرینې دا راته ووایه چې کله زما مور او پلار تاسو ته زما د رښتې دپاره درلې ستا څه فیلینګز وو؟ همدغه چې کوم خوبونه ما لیدلي وو هغه رښتیا شو. زما په ذهن کې نه وه چې دا هر څه به دومره زر وشي. خو داسې وشو. یو خبره ورته وکړم چې زما ستا په تړون کې ستا ډېر لوی لاس دی. هغه څنګه؟ زما بابا او زما مور ستا د ښه اخلاقو د بیهیویر نه ډېر متاثر وو او ما چې څه غوښته هغه الله راکړه. مور ته مې خبره وکړه او دغه ته ما سره ناست دی زما د ژوند ملګری. سړی خو ازاد وي زړه حال ویلی شي. ښځې خو د پنجرې مارمان وي نه څه کولی شي او نه څه ویلی شي. ستا د زړه حال ما واورېدو ما وپېژندو ځکه خو مې مور ته هم د خپل زړه حال وویلو. تاسو ته یاد شي ما تاسو ته د دستکارۍ سمپتي یو تصویر درکړو هم څه کوو؟ هغه تصویر خو زما ډېر خوښ دی. هغه تصویر خو زمونږ د مینې یو یادګار دی. هغه ما ډېر سنبالې ښې دی. تر اوسه دې پټ ولې ساتلی دی؟ مخصوص پېښ ښکاره کړم بس صرف ستا انتظار. زه خو به د هغې نه یو لوی فوټو جوړم او خپل کروم کې به یې لګوم. او رایاد شو موږ خو د فوټوګرافر سره د فوټوسیشن دپاره ټایم ښي انا سرکه یو چې زه وشو.
پلاس کې د وختونو پلاس کول پلاس کې د وختونو خانجی، یواز می آوری که در پیسو خبری، ریسم ناورم رونده مما، کوری مما، او گونگه مما خود دیدی نکی خان، چی تا رون کن گی چا تکسیر نو نکی، رون کن گونگه خیر دی و ما کج نشی ویل سواره، زبای ما دیر کارونو دی خان، تو خو روان بحر ملتا ما سر حسابو کا، لما حساب بیباکا کا غورا ما تاسر طول حساب بیبا کرے تا ما سرس پیسن کی ہاں خیرات او زکا گوارے نو در کولی شو خان زخ پل حق وارم خپل مزدری وارم دیر پیسی میں دربانی گٹلی دی پیسی ما پا خپل مند و تند و پودے مٹے گٹلی دی تا تا میار سے درکڑی دی نو تس وارے خان جی بانی را سرما کوا ما خپل حق راکا اینه بیا مالم چل رازی سبو زمان دی سبو گی مرمو مکی تو بخیر قانونی کار تا کردی ما سر پورا پورا ریکارد او ریپورٹ پروتی جیل چه بودی واچو بیا چا پلار دیتا رو باسی ما نمخ که با تو جیل تزی ستاو طول سبوتی نما سر دی کپا دور دن که دن دن زمان رکم را نگو بیا بزمو ستار آگی سبو گی تو ما تا تا تولی پیسی در کری تا ما سرش نکی زروک سپاک زرینی بس دیری ورزی پا کلی کیو شوی خار تا روزانه تگ را تگم را تگران شو دازی کهو سی دا خار کور دی شفت کیو ولی دستا کور نده ولی نده اون زمون کور ده خدا زمان بایی کور ده زتا خپل کور تا بوتل غوارم آقا کور تا چه خالی پروت ده زن شمتلی دلتا بکا که جی او چای چی یوازی شی او دا زن غوارم دا سنوی خبره نده زما دا واده نمخ که مغی یوازو حقی مختدی مخ که دا اغوی انگور نوا او سی انگور دالا او تا تا پتا دا انگور نبغیر کور بلکل خالی وی دا دی خدا مطلب شو چی ما سر خار تا تگ نگواری زبا چاچی نتا پوست کن پا اغی اجازت را کو نو بیا با در سر خار دلارا شو میم که تا پوستی که کنه او مصور شا او مور نمی تا پوستو که اجازت در کو چی بس سامان تلو او خار تزو السلام علیکم جی وعلیکم السلام وعلیکم السلام ما ته معلومه ده چې تاسو ځوان څه لپاره راغلی یې نهال بچې تا خو د واده نه مخکې ما سره واده کړی وه چې زما ښځه به تر هغې پورې دلته وي څه پورې چې ما اجازت نه یې ورکړې مورې ډېرې ورځې شو پسه څومره اجازت راکړه ادا خاکور منداسه پروت دلته ولاړ شو چناوی دی کور نه لاړ شي او دا کور یوازې پاتې شي نه بچې زه د دې فیصله نه شم کولی ته په خپله د زرینې نه تپوس وکړه څنګه زرینې یم ته ښار ته تګ غواړې زه به ښار ته ځم خو اوس نه همدغه ستا د سوال جواب دی ویم په امتحان کې پاس شوې هغه هم په اول نمبر ما خدا کته چې ته زما مور پر سره سمره مینه کې زما دې ټول کور سره مینه را زما رخ نه اجازه ته بچي چې کله ستا سوزلو کوړی خار ته لاړ شي موري موري ویم ته ګریټ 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 Thank you.
پختنه ضرورت نشتا تبا آکه تسمونګه غواړو زکه چې موږ ستا مور پلاریو او زه به آغه کوم سچې زماز رغواړي زماله تاسو ته بغیر تاسو زما رښتا نشي کولی مور دې پرېدا ما سره خبرې وکړه سمیر غواړي پاپا څه څه دې ته پوسلا راغلی ما چې تاسو حسن خان څه جواب ورکړې دي ما چې څه جواب ورکړ غې نه ته خبرې حسن خان کور هیر کا رستا واده ډېر لوی کور کې کور غواړم پاپا تاسو داسې نشئ کولی زمانه ته پوس پوښتنه ضروري ده ګوره موږ ستا هر خواهش پوره کړی دی تا چې څه ویلی دي موږ انکار نه دی کړی خو چې اوس زه څه وایم هغه به منې دا ستا فرض دی د مور پلار هم دا فرض وي چې د خپل اولاد ته د خپلې خوښې ناخوښې تپوس وکړي زه د دې ضرورت نه ګڼم ما فیصله کړې ده زه به ستا واده یو ډېر لوی بزنسمن سره کوم چا بزنس چې په لندن امریکا او جاپان کې دی پول پلاس کې د وختونو پلا السلام علیکم بابا وعلیکم السلام بچه سنگه رازه کنید بخارم باش سنگه تا شکر الحمدلله بابا دست که نستست بچه نه چه ما جورا چه ما از دفتر که از کنه نیحال سشو بچه السلام علیکم وعلیکم السلام ستاسو واز بوریدو و دادی رارم نهاله بچه زنم تا ته یو ډېرې ضروري خبرې ته راغلی یم دفتر کې مې نه شو کړی زه ښه ډله کور ته راغلم زما استعفا سبا نه به بچې زه دفتر ته نشم راتلی ولې د دې خو دا مطلب شو چې تاسو سره ما خپل یو کا نو تاسو نوکری پرېږدئ تاسې ډېر دفترونه دي چې پلار زوی پکې په یو ځای کار کوي وی با اوس هغه وخت راغی بچی چې زه دفتر نه چوټي کوم او دا خپل سیټ چا به روزګار ته پرېږدم نهاله بچی د کمپیوټر ټکنالوژي ډېر ځوانان بې روزګار ګرځي لګیا دي ما خو اوس خپل گزاره چلی هی لګیا ده کاروبار مې اوس ښه شو زه ستا هم ډېر مشکور یم چې په بد وخت کې دې ما ته لاس راکړو ما سره دې مرسته ګورئ ښه سوچ پې وکړئ زه دا غواړم چې تاسو زما په دفتر کې یې نهاله بچه سوچ مې پرې کړی دی څنګه چې د اول ما باندې یوه مهرباني کړې وه که نه نن یو ځلې بیا په ما مهرباني وکړه زما د استعفا منظوره کړه بچه ټیک ده خو که زموږ څه کار پېښېدو نو دفتر ته به ضرور راځي نهاله زما یو بل خواهش هم دی تاسو حکم کوئ حکم نه دی بچی ستا خوښه ده زما دې بچی بی اے فاینل کې سبق ویلو چې ستا رشته راغله ما انکار نه شو کولی خو دا واده وشو خو اوس زه غواړم چې دا خپل دا تعلیم بیا کنټینیو کړي زما هم دا خوښه ده دا چې څومره تعلیم کول غواړي دې ته اجازت دی ډرایور شته هغه بې پوزي راولي بچی زه هم دې خبرې له راغلی وم اوس ما ته اجازت راکړي زه ځم بابا ته به هېڅ چېرته هم نه ځې نن به دلته کې ټوله ورځ تېرې زه داسې کوم چې مور پسې ګاډی رېږم آ به هم راشي خدا بچی چې سم یې تاسو او که نه ځي ګوره تاسو زیاتې مه کوئ تاسو هم دلته کې پاتې شي روټۍ به هم سره خورئ څه خواهشونه داسې چې هغه نیمګړې پاتې شي ماما دا څه وو
خدا سوشو مالم دا تمرا لوح سزا تسر آگرا زما جون مولی خراب کو بچه دیکی زی سویلی شما ستادا پاپا ستادا پارا پا بلزی که درشتی خیالو زکی حسن خانی تا انکارو کو خدا سوار سر ملگردی آو کرا زما حس خیالو نساتو بچه تو خبونگا ملامتا که خودی کستام لوی کسور دے ماں سے چل کڑے بھی بچے تا با فیشن کو فیشنی جامی با دے چولے نسن خان دی ٹبر ستا دا کروڑو نخبر شو پا دی وجہ ہی دا تا نشات شو بچے تا لنک کور کار در تا نر تا خلی پخلی در تا ستا پا مقابلہ کی ذرینی لعم دا کور کار ور تا ام بے دا پردے پا بندی کولا پا دی کم ستا سو کسورو چیزم دم رانی ازبینہ ساتھ تلیو ما نمرا تا دا کور کارونو چل خولیو او ن نرالا خطر بیت راکو بچے تا زمو اکی او نیاز بین اولاد وے دا زمو مجبوری وا مونگا دے کتا تا ملامت ایو خو بچے دیری مینی پا جواب کے تا تم پکارو چی تا خپل فرض پی جندلے وے دا کور کار دیز دکڑے وے اخلی پا خلی دیز دکڑے وے خو نا ستا خو فیشن خو خو فیشنی جامی دے خو خوی فیشنی پیزار دے خو خو او گورا ام اکا کار ام اکا اخلی پا خلی نظرینے پکار رہ گئے جی نمبر خوب دی پیجندلی تا خو نمبر بدل کو خو زما ماغا نمبر دی گورا او زما واده شوی دی ما تا ٹیلیفون مکاوا ما سر وقت نشتا زن پوئیدم چی انسان دوم رزر سنگ بدل شی یا خوب دی رات پا برس کی سو سو زل فنو نگولم او یا اوس اس تر سر وقت نشتا دا وقت وقت خبری دی اگا بل وقتو او اس اس بل وقت دی وخم آغا دی چی تا برا تا فنو نگول چکول پلاس کے دا وختوں پلا یہ سڑیا جو خدا ہریان ہے ماں یہ تو ٹول اشپا آرام نہ کہیں دبرزی منڈی تڑے وہی اب یا دبرزی آرام نہ کہیں آخر دا ولے آرام چرتا دے آرام چرتا دے ما خود باز تک تیاری کری دا ما پا سوٹکیس کے زمان جامعی ہوا چاہوئے تو نائلم تیار تھی تا سو عمرہ سرسے یہ سڑیا امتا دے باہر ملک کسی قطری دی چی دم رئی ضرورت تے او تا پخپل باہر تلار شا مگدل تا پکلار پریداو حال تا میں فلیٹ مگشت دے او تیار کاروبار دے تا سو خود سیلو کئی السلام علیکم پاپا وعلیکم السلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام راکینا پاپا اسی ماما خوئی تا سولار چھ من بسکو تھنور خلق چھ تری دی سڑی تری دی خزی دل تپکور کے ناس تری من گم پریدا من گم دل تیو بے ٹھیک دا فلال بزتا سو پریدم بلان شم بیا چراشم بیا بتا سو پوزم ہم زمون غم مکوا مونگا بکری لارشو زور کور بابات کو تاسو ولی نکوی دیچی دا سکوم ہو تاسو دا پارکو تاسو دا خوشحالی دا پارکو تاسو دا خجون دا پارکو خوشحالی پا پیسو ٹکو ندا خوشحالی دا زر پا کار دا تا پا دی سات مانی شکر کوا صبر کوا پا دی اللہ خوشحالی گی خوشحالی و پخپل راشی خوشحالی صرف مال سر راشی دولت سر ٹھیک دا تدائی چلو کہ چٹول رقم پر سوٹ کیس کی واچ ہو سرزا رو سمبر چی پیشی دی سراف تزم چا غیز اما پا مخی باب ہوئی قسمت سا سا کانی دیو کڑی چپتن کئی تن کئی مینا جدا جدا دیار شو سمرا سمرا ہم تراخاوی پھر بمی نشی نشی
السلام علیکم زیم زرینا کالج نہ کور تروانو خودتا مارکیٹ ترالم شاپنگ کوما تاس بکل رازے نن خو کار دیر دے کی دیشی نا وقت دیشی مون میں ٹیلی فون کرو اگیلا کمرہ تیار رکھ او یو دو میل منم را سر دی نو اگیلا بدا ڈوڑے بند بستا مو سر ستا سر ٹول اڈرو نو تامیل بوشی نور سا خدمت نور خدمت خو بزستا کوم یو خپل ریسټورس مې پکړې دي هلته به لاړ شو او یو سورج خو به روټۍ وچونه بېغمې که نه ما له د کور کار او اخلی پخلی خوند راکوي او تا ته پته ده په کومه ورځ چې زه د کور کار ونه کړم که نه نو داسې لکه چې ما نه سر وکړي دا خو د یو ښه کور ودانې کار دی که نه مور مې راته ښه ویلي وو چې واده وکړه کور به دې آباد شي نو واقعي چې زما کور اوس ښه آباد دی او ښه خوشحالي کور یوازې په ښځې باندې نه وي ودان د نارینه هم پکې ډېر لاس وي رښتیا خبره ده چې دا هر یو کامیاب سړي په شا باندې د ښځې لاس وي او زه هغه خوش قسمت یم نن یو بلې خبر لر راغلی یم شاباز خان دوه درې ورځو له روان دی بهر ملته او دا څومره مال حال چې دی دا ډالر دا په دې کور کې پرتې دي خو دا کار به نن ضروري کوو ولې چې که دا نن مونږ ونه کړو نو دا ډالرې به ټولې بهر ملته واسته کور کې شاباز خان پیسې چرته یخي د دې نه خو زه نیم خبر دا هغه د خبر نه داسې معلومیږي چې دا ډالرې پارمانۍ کې نه دي پرتې دا ده په داسې ځای کې ایښې دي چې چا په شک نه راځي ته راته صرف د کور لار وښیه هغه که دا پیسې د کور په هر ګوټ کې ایښي مونږ به یې راپیدا کوو مونږ چې کوم ځای ته ډاکې لګو په مونږ باندې په خپله د پیسو بوی ولګي زه به درته د شاباز خان د کور ټولې لار وښیم او د هغه کمره به هم درته وښیم خو زما یو شرط دی چې دا پیسې به ټولې نه هضموئ ما له پکې خپل حصه برابره راکوئ ته به پکې څومره حصه غواړې څلورمه حصه دا خو ډېر ګران کار دی مونږ به تا له شپږمه حصه درکوو ټیک ده د کامیابې ډاکې نه پس په زر هضم او ما له به خپله حصه برابره راکوئ او که ما سره چا ګډبډ وکړو اما نه خپل ویسره نه کا دا غیر ټول نمونه به زه علمه مونږ دا کوان یو خو بې وعدې نه یو د ډاکې نه پس به دې ځای ته راشي
خپل سبا واخلي تازه لکه چې زو کلیو کورونو باندې ګرځم لهر چان سوال د ژوند خوشالو کړم د خاپونو په خاپونو باندې ګرځم کچکول پلاس کی د وختونو پلا کچکول پلاس کی د وختونو پلا یا مروان د منزلونو پلا یا مروان